Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahirrahmanirrahim. راځو ویب ډیزاینینګ ته په ویب ډیزاینینګ کې موږ CSS شروع کړی ده. تیر کلاس کې موږ یو اندازه د CSS انټروډکشن کړی وو. نن پر راځو پریکټیکل انوایرنمنت ته چې د HTML په ټیګونو باندې CSS په څه شکل سره اپلای کوی شو، په کومو ځایونو کې اپلای کولی شو. د دې لپاره موږ تاسو ته په تیر کلاس کې هم یو ID ریکمند کړې وله. هغه ID چې کومه وه هغه د نیټبین ID ده. له دې مخکې چې په کوم ID کې موږ کار کوو، کوډینګ مو کوو، هغه د نوټ پیډ په نوم باندې ID وه. مګر اوس چې کومه ID موږ استعمالوو هغه د نیټبین ID ده. په دغه ID کې د HTML، CSS، جاوا سکرپټ، جیګوري، همدارنګه PHP او ځینو نورو ژبو کوډونه څنګه ترسره کېدلی شي. کله چې موږ غواړو دغه ID اوپن کړو نو نور سمپل دغه سیټ اپ چې کله موږ ځان سره انسټال کړی وي دلته نه ډبل کلیک کوو. چې کله نه موږ ډبل کلیک وکړو د ID څنګه ده په دغه شکل سره موږ ته اوپن کېږي. دا د دې هغه لومړی انټرفیس ده. که چېرته موږ وغواړو چې موږ ځان سره نوی پراجیکټ جوړ کړو نو بیا سمپل دلته نه فایل باندې کلیک کوو او دلته نیو پراجیکټ انتخابوو. خو موږ تیر کلاس کې پراجیکټ ځان سره جوړ کړی وو. اوس یوازې راځو د همغه پراجیکټ نه څنګه ده استفاده کوو. پراجیکټ د EEA_CSS په نوم باندې وو. چې کله وغواړم دې کې زه ځان سره یو نوی پیج جوړ کړم، سمپل سایټ روټ باندې کلیک کوو. دلته نو بیا څه شی ځان سره انتخابوو، HTML فایل ځان سره انتخابوو. دې فایل ته موږ یو میلینګفل نوم ورکوو. فرض مثال زه ورته ورکوم CSS_1_1. دا د دې فایل لپاره څه شی انتخاب شو، یو نیم انتخاب شو او دې نه سمپل دا ځان سره فینیش کوو. چې کله دا فینیش جوړ شي دې کې به یو اندازه کوډ مخکې تر مخکې په خپله لیکلی شوی وي، لکه هغه د HTML سټارټ او اینډ. دا ګوره ښکاري دا د کمنټ ساحه ده. موږ کولی شو دا د کمنټ ساحه مکمل دې ځای نه لري. HTML ټیګ ګوره دې ځای کې سټارټ ده، همداسې دې ځای کې ګوره اینډ ده. هیډ ټیګ سټارټ ده، همداسې اینډ ده. باډي ټیګ سټارټ ده او اینډ ده. ټایټل دې ځای کې لیکل شوی ده. فرض مثال زه راځم دا ټایټل دې ځای نه لرې کوم او ورته لیکم چې CSS using with tag. CSS د ټیګ په مرسته باندې استعمالوم موږ. بس سمپل داسې کوم. اوس دلته د دې باډي برخې ته راځم. باډي دې ځای کې سټارټ ده او دې ځای کې څنګه ده اینډ ده. او باډي کې ګور یو ټیګ هم موجود ده. DVD هم د HTML په خپله باندې یو ټیګ ده. زه راځم هلته نه سمپل ځان سره لګوم H1 ټیګ. H1 سټارټ او H1 څنګه شو، دې ځای کې بیرته H1 ټیګ کلوز شو. صحیح شو. H1 په خپله دا د HTML څنګه ده، دا یو پیر ټیګ ده، معنا یې د هیډینګ 1. اوس غواړم په دې باندې د CSS سټایل نه اپلای کوم، خو هغه د ټیګ په مرسته باندې. دې ځای کې لیکم ویلکم ټو EEA. صحیح شو. نور څه شی نشته. ویلکم ټو EEA CSS کلاس. کنټرول S. چې کله دا ځان سره زه سیو کړم او سمپل دې ځای نه راشم، دا لومړي ځل باندې ځان سره ریفریش کړم نو تاسو به وګورئ هغه د HTML د هیډینګ 1 چې کوم پری ډیفاین فارمټ ده په هماغه شکل کې به څنګه دلته موږ ته شو شي. دې دلته ښکاري دې ځای ګورم دا په دې ځای کې طریقې سره. زه وغواړم د دې د کلر چینج کړم نو د کلر د چینجینګ دپاره سمپل زه راځم او په دې ځای کې دلته دې باندې CSS اپلای کوم. خو مخکې ما یادوري وکړه چې کوم نوع CSS به موږ نن اپلای کوو. انټرنل CSS هغه هم د څه شي په مرسته باندې د ID په مرسته. نو چې کله انټرنل CSS موږ اپلای کوو، فرض مثال زه رالم دلته د هیډ برخې ده. هیډ برخې کې سټایل سټارټ او سټایل همداسې دې ځای کې څنګه بیرته اینډ. د دې ځای کې چې کله موږ وغواړو انټرنل CSS د ټیګ په مرسته باندې اپلای کوو نو سمپل دغه ټیګ زه نوم دلته لیکم. H1 ټیګ ده که نه ګوره. H1 ټیګ سټارټ او H1 ټیګ د باډي دې ځای کې سټارټ او باډي دې ځای کې اینډ. اوس چې کوم پراپرټیانې زه په دغه H1 ټیګ باندې اپلای کوم هماغه پراپرټي دلته زه ټولې څنګه نوټ کوم. فرض مثال لومړی پراپرټي زه اپلای کوم، ورته د دې کلر چینج کړه. کلر کوم کلر انتخاب کوم؟ ریډ کلر. کنټرول S. اوس که زه راشم او سمپل دلته نه براوزر ځان سره ریفریش کړم نو تاسو به وګورئ د دې بای ډیفالټ کلر ګوره تور ده، خو چې کله دې ځای اندازه ریفریش کړم اوس به دې کلر څنګه شي، سور شي. زه وغواړم د دې فونټ سایز وړوکی ده، فونټ سایز د دې څنګه شي غټ شي. نو بیا څنګه کوم؟ سمپل هم دلته راځم ID ته راځم او د دې سورس کوډ برخې ته راځم. سورس کوډ برخه کې دلته نه څه ځان سره ټایپ کوم فونټ سایز. فونټ سایز څومره ورته لیکم 50 پکسله. دا څه شي د فونټ سایز نشي. اوس
کله دې ځان تا ګوره ریفریش کوم بیرته تاسو وګورئ د دې فونټ سایز به څومره شي اوس 50 پکسل به د فونټ سایز دا ټیکست ډیکوریشن زو هم د دې لاندې لیکل خراشي انډرلاین په شان دی راشي او دا غي د لپاره څه کوم امدغه انټرنل سی اس اس کې په امدغه یو آی ټیګ باندې ګوره زه ملټیپل څنګه د سټایل نه اپلای کوم دې زه تر اعظم او ځان سره ټایپ کوم دلته ټیکست ډیکوریشن ټیکست ډیکوریشن کې مختلف قسمه ډیکوریشن دي زه اعظم دلته ځان سره سمپل انډرلاین ټایپ کوم یعنی د دې خط لاندې سره شي انډرلاین هم راشي اوس کرا شمو دې ځنه دا سمپل ځان سره ریفریش کوم تاسو به وګورئ چې دې ټیکست ډیکوریشن په کوم شکل سي خدای برخه کې به انډرلاین راځي دا ګور ټول سی اس اس دا انټرنل موږ استعمالو خو د شانه په استفاده سره د ټیګ نه په استفاده سره زه غواړم دې ته بیک گراوند کلر انتخاب کوم نو د بیک گراوند کلر د سلیکشن لپاره موږ څه کوو سمپل دلته راځو سورس کوډ ته او په سورس کوډ کې دې ځکه موږ ځان سره لګو څه بیک گراوند کلر دا ګور دې ځکه موږ سره انټلیسنس کې راوځو شو بیک گراوند کلر کوم رقم کلر دلته انتخابوي کور ټوله کلر دلته شو کی زرا زم میجنټا په نوم باندې څنګه دی او کلر دا د دې بیک گراوند کلر به څنګه شي د میجنټا په شکل باندې بدل شي میجنټا په خپل باندې یو رنگ ده سمپل لازم دې زنه براوزر ځان سره ریفریش کوم تاسو به وګورئ چې د کلر بم څنګه چینج شي بیک گراوند کلر میجنټا شو دا مختلف قسمه کلاس نو سټایل نو ور باندې موږ اپلای کړل یو خبر مو باید په یاد وي دلته کچرته زرا شمه او دلته نزان سره یو بل h1 ټیګ هم علامه فرض مثال دلته راځم دغه ځایګه دا h1 ټیګ ما خسته ده لدینه کاپی اخلمه کاپی کنټرول سی او راځم دې ځای کې څنګه ده کنټرول وی او دلته لیکم چې CSS is used for designing صحیح شو کوز دا ځان سره سیف کوم مودې زنه ګودا ریفریش کما دا ټول سټایل نه په دې دوه ټیګونو باندې څنګه شي اټ ټایم اپلای شي ګوره تر اعظم په دې باندې اپلای شو په دې هیڅ قسمه فرق نشته معنا څه شي وو معنا دا چې کله موږ انټرنل سی اس اس د آی ډي په مرسته باندې اپلای کوو د سوري کچیرته موږ انټرنل سی اس اس د ټیګ په مرسته اپلای کوو چې یو ټیګ ملتزم سره ټایپ یو ځل باندې اغاز په مغه نوم باندې چې هر څومره ټیګونه څنګه وي بیا موږ سره جوړ وي دا په دې ټولو باندې اپلای کیږي خو ګورئ کزل دراشمه او دلته نه سمپل ځان سره یو بي ټیګ واخلمه بولډ ټیګ جوړته وای یا د h1 نه بغیر چې هر یو بل ټیګ واخلي زرازم بي ټیګ دل داخلمه او دا مې ځان سره ټایپ کړل چې this is bold text نو ګور یاد ساتي دغه سټایل نو په دی بي باندې اپلای کیږي ولې باندې اپلای کیږي ځکه چې دلته نه ما څه شی انتخاب کړی دی h1 ټیګ اول ته سټایل نه ما د h1 په ټیګ باندې سټایل اپلای کړی او د بي ټیګ موږ سره نشته ښکاري دا د بي ټیګ باندې ګور هیڅ قسمه پراپرټي اپلای نشو کزه غواړم چې دغه ټول خصوصیات د بي په ټیګ باندې اپلای کړم نو بیا څه کوم د دې لپاره سمپل موږ کولای شو چې راشو دغه ځای کې کوم ځای کې چې موږ د سټایل نه اپلای کړی دی په ټیګونو باندې د ځای کې راځم د h1 سره خوا کې ځان سره سټای ټایپ کوم بیا هم ټایپ کوم نو اوس که چیرته دا ځان سره کنټرول اس کوم تاسو به وایئ چې دغه سټایل نه په h1 باندې هم اپلای شي او په بي باندې هم اپلای شي اټ ټایم دا ښکاري نو تاسو څنګه دا خصوص مختلف قسم سټایل نه موږ ځان سره موږ دلته ډیسکس کړل مختلف قسم په لسګونو په سلګونو سټایل نه موږ سره موجود دي هغه موږ ایزلی په اسانۍ سره کولی شو چې استعمال کړو انف فار ټوډے نیکسٹ کلاس د لپاره فردر مخ وړاندې باندې